یره ګلخان رورا درګه پټک راورسېدو او زه خو ډیر زیات وګی شوې یم یره زه خو خوب ډیر زیات وګی شوې یم راز چې یو هوټل ته ودرېګو یره دې هوټل هر څه خو ډیر خولې دي خو مزه هیڅ نه راکړي خو نن بعد د محمد خیاط او ګل سید سره پال په هوټل کې سمندري میان خرو مومن شاعر د ډیر سی پتونې کړې دي یا بسم الله او چې مومن شاه سی پتونې کړی نو بیا خو به ډیر خپل میان دلته ملاویږي ځان له به هم ویسو کور ته وړولا او مال کرو له به هم ویسو یره خبره خو دې ډیر خپل یو راز چې ورشو الفاظ سمندری مچھلی درگہ پاٹک 0347 48 88 270 بل نمبر دے 0334 86 88 187 یو پیرا زموں گا زید خام خارا شے اور زموں گا دا خوندور میاں تاوخره ټول ملګر له بیسه خپل ټول ته بیسه او دې په دوه ورځو کې څنګه تا تک دنه دوم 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 و زمارو الپهد مچدي سمندري مچدي دې دا میاں چې کم دي داستا وسو د صحت لپاره ډیر ضروری دي اوس پخپل راشه پل مل غریزان سر راواله او خپل ته مریزان سر راواله د بدرګه پټک کی یو ډیر خپل زګی کولاو شوی ده دا میاں ډیر زبردستی ډیر خپل دی ډیر بارزان نرختی دلته دوستا پس پای سرا پس لقی سرا او پری په ادب سرا ډیر په احترام سرا پسی طریقے سر تست دا میاں تیر شگی پس پا تیلو او غړو کې او د حفظان سي د اعلی معیار سره دا میاں مستوز د پاره پخو ته مون ټول ټیم ډیر په امید دی چې ان شاء الله مون بس تاسو په خدمت کې بهترین کوالټي والا سمندري میاں پیش کوو چې دا په اول ځل په دې علاقه کې مون کولاو کو مونږ د هر کسٹمر سره ډیر په ادب او احترام سره د هغوی خدمت کوو او زمو مقصد یوازې پیسې ګټل نه دي بلکې ستاسو خدمت او اعلی میان ستاسو لپاره پاخه او عمه پیش کوو زمو سټاف او منیجر به ستاسو هرې مشورې له ځای ورکوي ضرور بغاړه درګه پاټک الپاحت سمندري مچھلی زمو سره ژوندۍ میان هم ملاویږي ضرور بغاړه درګه پاټک الپاحت سمندري مچھلی زمو سره ژوندۍ میان هم ملاویږي وی اوواړ میاں هم ملاوی تاسو یو پیر راشه د خپل فیملی سره د خپل ملګرو سره او د ځان سره پارسل هم ویسه د پارسل سہولت هم زم سر موجود دي خپل خپلوان لا خپل دوستان لا خپل وړو ماشومان لا خپل کور والو لا د درګه ملکن تا تحفه ضرور ویسه وی اوواړ میاں هم ملاوی الپاحت سمندری مچھلی درگہ پاٹک 0347 48 88 270 بل نمبر دے 0334 86 88 187 یو پیرا زموں گا زید خام خارا شے او زموں گا دا خوندور میاں دا اوخرے پل ملگر لوی سے پل کور دوی سے او دا دی خوندور سوغات نا مزو آخر الپاحت سمندری مچھلی درگہ پاٹک
0347 48 270 270 بل نمبر دے 0334 86 68 187. یو پیرا زموں گا زیت خام خارا شے اور زموں گا دا خوندور میان دا اخرے پل مگر لبے سے پل خور تبے سے اور ددی خوندور سوغات نا مزہ آخر.